سورت محمد نوې پیدا او پیدا کړو رب نو دا دنیا دا دنیا د محمد پرو پیدا شو محمد دا تمام جهان نبا نبوت پمو محمد باندھے تمام شو ہو نستفس محمد انبیاء نئے مگڑ بے شک اچھ بندگا نور کھلوڑ سی پاتی پور اخیاء زرحمان دمو محمد در خاکرو بیمار Cheers.